پاکستان ته تللی افغان پلاوی دوه ورځې مخکې بیرته راستون شوی دی، خو لا تر اوسه د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې حکومت به ډیر ژر د دغه سفر نتایج اعلان کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي دوی اړ دي چې پر پاکستان د فشار راوړلو لپاره بله لار غوره کړي. قطعا موضوع در اجندای سفر دا موضوع ملګرو ملتونو ته د افغان پلاوی د سفر او د افغان جګ پوړو چارواکو په وینا کې به شامل وي، ځکه د افغانستان حکومت به هیڅکله هغه ویني چې د میرمنو ماشومانو زړو او ځوانانو په دې هیواد کې په ناحقه توی شوي ورڅخه تیر نشي. خو ځینې کارپوهان بیا پاکستان ته د افغان پلاوی سفر بې پایلې بولي او زیاتوي چې غوره ده افغان حکومت په لاس کې شته اسناد او شواهد چې پاکستان له ترهګرۍ څخه ملاتړ کوي نړیوال ټولنې او ملګرو ملتونو ته وړاندې کړي. چون حکومت ملکی پاکستان تصمیم گیرونده نه ده، زما باور داده ده چې دغه هیئت چې پاکستان ته تللی هغه آرزو او امید چې په نتایج کې و هغه آرزو او امید په نتایج کې نشته. په ورته وخت کې د افغانستان د ولسي جرګې یو شمېر غړي بیا غوښتنه کوي چې باید له افغانستان سره د نړیوالو په تړل شوي تړونونو غور وشي چې افغانستان سره د هر اړخیزو همکاریو لپاره تړلي دي. په بي سي باندې امنیتي تړون باندې او ستراتیژیک تړون باندې دا ځل په کمیسیون کې دوباره غور وکړو. په همدې مادو باندې تر باس لاندې به ونیسو که چېرته امریکایانو موږ سره صحیح دوستی وکړه او پاکستان فشار راوړو نظامیانو تروریستانو ځالې ختم کړي ښه کنه بیا موږ مجبور یو چې امریکایانو ته ووایو چې دوه انډوانې په یو لاس نه نیول کېږي، اوس به یا د تروریستانو ستراتیژیک پارټنر کېږي او یا به د پاک افغانانو ستراتیژیک پارټنر کېږي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خوند د شمیرو له مخې اوسمهال پاکستان له افغانستان سره د 4 میلیارد ډالرو په ارزښت سوداګریزه راکړه ورکړه لري، خو په دې وروستیو کې په افغانستان کې د ناامنیو له زیاتېدو سره عام خلکو د پاکستاني تولیداتو پر وړاندې غبرګون ښودلی. زیاتره خلک په دې باور دي چې پاکستان له ترهګرۍ څخه ملاتړ کوي او باید د هغه هیواد له تولیداتي توکو څخه ګټه وانخیستل شي. په داسې وخت کې چې بیا پاکستان دغه تورونه رد کړي دي، خو د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه په لنډ مهال کې د پاکستان په توکو بندیز لګول مناسب نه بولي او زیاتوي چې باید افغان حکومت خپلو تولیداتو ته پاملرنه وکړي. افغان صبرناکه خلکو په پیړیو خپل شتون ساتلی دی. لږ تر لږه 15 زره کاله کیږي چې په دغه خاوره او له دې څخه په زیاته خاوره کې ژوند کړی او هیڅکله د افغانستان خلکو مذهبي، قومي او نژادي تعصب چې د قومي او مذهبي جګړو لامل شوی وي نه دی کړی. هیله ده چې ګاونډي هیوادونه سیاسي اړیکې ان تر هغې خرابې نه کړي چې مجبوراً اقتصادي اړیکې پرې کړو. له دې ټولو سره سره پاکستاني رسنیو خبر ورکړی چې په دې وروستیو کې افغانستان ته د هغه هیواد په صادراتو کې 40% کموالی راغلی دی. وحیدالله فیضي، آشنا تلویزیون، کابل.